زه او ترى راشا يارا او ترى رازا راشا او ترى لکه تانه وټکوي د لډيري ښا دا ډیر لري نه راغله ده او ترى سم صحیح سم یو زره د خپلینه ولتم خو نظام ګل سے غوډیر خپل ترنمو کومه دا لکان دی پیل کړ ماشاءالله واځي ریدم ها دا لکت سے بیو جهان مننه دومره خپل پروګرام جوړ کو او موږ له دعوت راغ دغه باسط سیب دی بار بار استاد مخی کنه په ما پورې ملنډې کوي نو لکت سے به یو لیوني ته وی چا ویل که دا بوساړې ونسېږي نو هغه زما ورته اوس خیال کړه که نه واځي نه ته په زه ته زه وایم چې لکه ما پورې ډډې مه مږه بیا ګیلې کوي اوسه پورې چې څوک هم مخې له راشي نو که په لار کې څوک مخې له راشي نو بس په کوډ ورډو کې به راته وي یې خو 5 روپۍ نشته ما یاره که هغه بس ته یې راکوي اورې دغه څو نوي شعرونه درمان لالا چې لوی واړه د پښتنو ورته حیران دي لوی واړه د پښتنو ورته حیران دي او په دې خاوره چې څه وشو څه روان دي لوی واړه د پښتنو ورته حیران دي په دې خاوره چې څه وشو څه روان دي او دا چې نن د پښتنو څوک مشران دي دا چې نن د پښتنو څوک مشران دي دوی یې وژني خو هم دوی یې قاتلان دي مننه دا چې نن د پښتنو څوک مشران دي دوی یې وژني خو هم دوی یې قاتلان دي او نه عسکر شته نه طالب شته نه شرخوښي نه عسکر شته نه طالب شته نه شرخوښي وسایل مې د دې خاورې دښمنان دي مننه چې نه عسکر شته نه طالب شته نه شرخوښي وسایل مې د دې خاورې دښمنان دي او ملایان راته کیسې د خغمړو کړي ملایان راته کیسې د خغمړو کړي دا ژوندي په ځمکه نن کم فرعونیان دي ملایان راته کیسې د خغمړو کړي دا ژوندي په ځمکه نن کم فرعونیان دي او هر سړی سیرې ګریوان او ببر سر دی دلته ډېر خلک او ترستا په شان دي هر سړی سیرې ګریوان او ببر سر دی دلته ډېر خلک او ترستا په شان دي او دغه څو شعرونه هم نورو چې مه د چا څه ویره مه پروا کوه درمانه دا د تا ته ډالۍ او د اسمان چې ستا د غزل په ترنم وي نو بس دا غم ماله ډېر واورېده چې مه د چا څه یره مه پروا کوه زړه خپله مرضي خپله رضا کوه او یو لاس کې تسبیح په بل شراب ګوټې ناظمه دا تا ته ډالۍ چې یو لاس کې تسبیح په بل شراب ګوټې او یسې به یا دا کوه یا دا کوه مننه چې یو لاس کې تسبیح په بل شراب ګوټې او یسې به یا دا کوه یا دا کوه ځان پورې خندا که د بل وړلی شي او خیر دی بیا په بل پورې خندا کوه درمانه چې ځان پورې خندا که د بل وړلی شي خیر دی بیا په بل پورې خندا کوه لکه صاحبه په سترګو مې ښه نه لګي وایي چې ځان پورې خندا که د بل وړلی شي او خیر دی بیا په بل پورې خندا کوه داسې په یوه ساه مخکې هم مزه د غونتې کې خیال پکې په شا کوه زه په دې خبره ډېر خوشحاله شم ما ته چې یار وایي چې دعا کوه او سواد پورې او تره صرف منخل او ذکر د تمامې پښتونخوا کوه او دغه څو شعرونه نور منډای والا شعرونه دی ما وای کنه خیر دی کنه نو اوس دا نظام سم نشته وای مړه نظام ګل صاحب دوره غټ مصنف ته دوره اسلامي شعر خیر دا اسلامي شعرونه خبره نشته چا به وایلا اجه دغه پیندای والا شعرونه چې اسې د خپل سره ګرانه یارانه نه کېده دې پښتنو مې په کمنټونو کې پاڼې کې نو سم شه درمانه خو چې د خپلو سره ګرانه یارانه نه کېده په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده او د ښکلي رنګ د وجې ټول مې د ماما زامنو نوره د دوی سره زمون خو څه رشته نه کېده او که زه د ټریفیک انچارج وې یا څه لوی افسر وې نو په موټر وې به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده
زه د ټریفیک انچارج وې یا څه لوی افسر وې په موټر وې به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده او تره موږ نه چې د ښکلو دا کم مال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله نه کېده او دغه څو شعرونه نور هم چې بې له وحشته بې خطرو ژوند دی ژوند خو د غره ژوند د مزو ژوند دی په ښارونو کې آبادو خلکو دغلته مرګ څنګ دی په څو ژوند دی او مانه مقصد د دې دنیا تر سترګو د غړېدو او پټېدو ژوند دی او ډېرو ترې خاورو له زړه ستړی یوړ او ډېرو ته بار لا په اوږو ژوند دی او د ښکلو ښار کې د مینو خوارو تش په وادو او بخانو ژوند دی او تر هلته به موږ څنګه سوځو زموږ چې دلته په لمبو ژوند دی دغه زوړ اخري غزل چې نه په ګرمۍ نه په ساړه و مزه غم ته دې ټینګ لکه د غره و مزه دا خو حالاتو داسې کړی یم او څنګ چې مې وینې داسې نه و مزه او ښه ده چې مړ کړم ستا غم بې نیټې هسې هم تنګ په ژوندانه و مزه چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو نو په هغه شپه باندې اوده و مزه چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو په هغه شپه باندې اوده و مزه او په نورو خلکو درون او سپک پرې دوا ویمه چې ستا نظر کې څه و مزه او ټولو له یو شانته کېدلی نه شوم چاله به بد چاله به ښه و مزه او د جنون دشت کې چې ګلونه کېدل هغه مالیار د مینې زه و مزه او تره نور خلک ذهني بیماران صرف بیمار پکې د زړه و مزه ډېره یو جهان مننه نیکه صاحب ته دی بیا یو جهان دا دغه درمان صاحب وایي زه په رګو به یې مشهور کړی یم او ته ما ویمه رګو به یې خو په کینډا کې یو لوی سیاسي دی څه هغه دغه سړی څنګه سټو کولې دا تاسو ته میراوس کاری کو دا شاعر شو دې ورکه ما شرم